د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت د خوست په یو شمېر سیمو کې د تیرو دوو میاشتو په جریان کې د اتو تورنو کسانو په ګډون د 15 میله سپک او درنه اسلحې تر څنګ زرګونه فایره مرمۍ او نور مهمات نیولی دي. دوی زیاتوي چې د یادو عملیاتو پر مهال یې یوه ډرون کامرا او د شپې لرلید یا دوربینونه هم د دوی لاسته ورغلي دي. په خوست ولایت کې د مرکز په شمول په مختلف ولسوالۍ کې عملیات ترسره شول، چې دا عملیات په مندوزۍ ولسوالۍ کې او په نادرشاکوټ ولسوالۍ کې، په علیشیر ولسوالۍ، تڼۍ ولسوالۍ کې او 15 میله سپک او درنه وسله ونیول شوله او په زرګونه فایره د پیکا مرمۍ او د کلاشنکوب مرمۍ ونیول شولې او همدارقم ته څه د شپې او د ورځې دوربینونه ونیول شول. بل خوا بیا د خوست امنیه قمانداني ویان مستغفر ګربز زیاته کړه، امنیه قمانداني یو نور اړوند ارګانونه به ولس ته د ښه او ډاډمن امنیت راوستلو لپاره خپلې هڅې دریغ نه کړي. دا چې وخت نا وخت جنایي پېښې رامنځته کېږي، خوست ته شخصي مشکلات په اساس باندې، خو بیا هم زموږ امنیتي سرتېري په وخت سره د سیمې د پېښې ځای ته ځانونه رسوي او مجرمین د قانون منګولو ته سپاري. دا په داسې حال کې ده چې له وړاندې هم جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت یو شمېر نشئی توکي او په تور یې ځینې ککړ کسان نیولي وه. د خلکو په خبره که چیرې امنیه قمانداني خپلو روانو او دې ته ورته فعالیتونو ته دوام ورکړي، تر ډیره به په دغه ولایت کې د جنایي پیښو مخه نیول شوي وي.